concept video English grammar کې تاسو اخیره پورې وګورئ نو تاسو ته به دومره آیډیا راشي چې دا زه کوم سپیکینګ کوم زه کوم سنټنسز استعمالوم په دې سنټنسز کې دا کوم یو ټاپک دی نو دا ټاپک پکې phrase څه ته وایي په English grammar. Once again with that a few people and welcome back to IUS English channel about concept of phrase. Phrase په English grammar کې څنګه استعمالیږي او تاسو به څنګه پیژنئ چې دغه پکې phrase دی. So let's commence it. Phrase is a group of words without a subject and verb together. یعنی phrase چې کوم دی موږ سره دا group of words دی ورزونه دي کنه د هغې یو ګروپ چې هغې کې subject هم نه او verb هم پکې نه باقاعده چې پکې څه وي هغې ته phrase وي چې subject پکې نه او verb پکې نه verb مطلب چې instead of being action شو کوي action حرکتونه شو کوي نو هغې ته verb وایي خو دا پکې نه subject یې ته وایي چې څوک کار کوونکی والا دی څوک کار کوي هغه هم پکې نه یعنی he she it I we you they دا پکې یو هم نه نو دې ته بیا موږ phrase ویو group of words داسې چې ډېر ورزونه راغونډ شي او موږ سره یو ګروپ جوړ کړي یعنی څنګه چې څلور کسان راغونډ شي نو موږ سره یو سکواډ جوړ کړي ګروپ جوړ شي دې ته موږ ویو ګروپ اف ورډز یعنی phrase examples دی یو څو مې لیکلي دي ستاسو پوهې لپاره and henceforth تاسو به هر یو phrase په هر یو سنټنس کې کمپلیټلی پیژنئ اخره کې درته شارټ کټ ټریک ښیم چې څنګه به ډایرکټ پیژنئ کویکلی به څنګه میمورایز کوئ نو موږ سره example دی in the classroom best book on the table with great care دا ټول phrases دي نو in the classroom مطلب په classroom کې نو پوره معنی نه ورکوي نو دې ته موږ phrase ویو after dinner د ډینر نه بعد نو د ډینر نه بعد څه شی نو پته نشته که نه دې ته موږ phrase ویو a smart student یو تکړه او قابله ذهني student نشته پته چې کوم یو دی او کم یو نه دی full of enjoy مطلب full of enjoy څه شی full of enjoy څه شی enjoy کو ټیک شو نو دا موږ سره phrase دی چې complete معنی نه راکوي phrase یې ته وایي چې complete sentence نه دی او sentence یې ته وایي چې complete thought وي subscribe کړئ to the next video او موږ سره به د phrase راځي next video چې به noun plus phrase وي چې دا څه ته وایي او څنګه به تاسو پیژنئ and see you in next video bye